افغانستان دی د زموږ ځان دی. فیصل عزیز بنګک صاحب ډیره زیاته مننه. اختر مو مبارک. کور ودان چې راغلی. تاسې دلته په لندن کې ژوند کوئ او درس هم وایه، نو څنګه مو رباب زده کړ؟ مننه، آباد اوسئ. داسې وه څه بس شوق دی، شوق دوره زیات و څه کېږي خو نه درس او بیا ورسره رباب موسیقي، خو هغه شوق حد دومره زیات و څه بس زده مو کړ. مینه وه ورسره. څومره وخت کېږي چې رباب غږوئ؟ یعنې هغه له زده کړې نه یې راته ووایئ چې زده کړه مو پیل کړه اوس رباب غږوئ. والله ټایم خو ډېر په لګي، تقریبا زم شکر د موږ ته الله پاک داسې ښه استاد راکړلو، الله دې هغه جان ښکلي کړي. ورته ثنا ده استاد ممتاز ولي شاولي استاد مشر ورشي، هغه نه ما ډېره زده کړه کړې د موسیقي په حوالې سره. دلته په سټوډیو کې ښاغلی بنګک صاحب ستا کوي. زه غواړم چې انځور ته چې تاسو کوم غږ اورئ، دوی ښه افغاني کمیس پرتوګ یې اغوستی دي، په لاس کې ډېر ښایسته رباب دی او رباب هم ماشاءالله ډېر لوی ده. نو څومره وخت کېږي چې دا رباب در سره دی؟ دا خو والله یو 10 کاله وشي دي. تاسو خو اصلا له خیبر پښتونخوا نه یې، له کوهاټ نه یې. موږ بنګش یو. ښه موږ بنګش یو او پېښور کې ژوند کوو. ښه او استادان ما خپله تاسو ته څه زده کړه ما پېښور کې ډېره کړې ده او دلته ماسټري ته رالم. شکر د ماسټري مو کمپلیټ شوه. مبارک. ښه نو دلته اختر څنګه درته ښکاري او د خیبر پښتونخوا اختر څنګه دی؟ ماشاءالله خلکو دومره مینه ده دلته څه بیخي نه فیل کوو چې مو خپل وطن نه لرې یو. بالکل نه فیل کېږي. افغانستان دی او دا وطن مو ځان دی. دا افغانستان سندره د BBC افغانستان له څانګې. اختر مو مبارک شه. ما خو په ډیرو پیسو منلی ده دغه سوغات. نه پوهېږم تاسو څنګه خوند مو واخیسته چې هر چیرې وئ وطن دې زنده باد وي او تاسو دې ښاد وئ. اختر مو مبارک شه.